اقتصادي شنو قبل هادي فرهنگ په همدې موضوع را سره ده. فرهنگ څه مننه چې وخت مو راکړی دی. د چین سره د افغانستان د یو کمربند او یوه لارې جوړېدل به د افغانستان د سوداګرۍ او ترانزیت لپاره څومره اغېزمنه لار واوسي؟ سلام تاسو مبارک حضور ته او تاسو محترم همکارانو ته او ټول بینندگان ته سلام احترامات ادا کوم. د کمربند چین چې دی دا خو یو الګو د هغه رای ابریشم یا سلک رود دی چې پخوا د افغانستان نه تر آسیا میانه تر ایران دی خوا تر ترکیه تر اروپا پورې نقل و. اوس رئیس جمهور د چین همغه یو الګوورداري ده چې همداسې یو کمربند یو لاره دوی یو ډیر لوی صادراتي هیواد ده چین. دوی غواړي چې ټول صادرات د دې لارې نه اروپا ته بدون د کوم ګمرک بدون د مشکلات نه دوی عملي کړي. دا کار خو مهم دی خو په دې خاطر چې د افغانستان په دې شاره کې واقع لري باید دولت مردان په افغانستان کې د دې نه دې یو خو برداشت وکړي د دې نه په زیربنایي بخش کې د دوی نه باید فاینانس پیسې ترلاسه کړي او خپله زیربنایي لاره باید جوړ کړي. چینایان خو د دې ته د فاینانس په خاطر د پروشت سازی په خاطر د خطوط دریل د نور ډیر لوی فاینانس او پیسې لري بعد افغانستان تقاضا وکړي او کار به شروع کړي. درست. اما اوس مهال د یو کمربند او یو لارې پروژه هغه څه ده چې افغانستان ورته لیواله دی دغه لاره باندې کار وشي تر څو پر افغانستان په سوداګري ترسره کړي تر څو پر افغانستان له نورو هیوادونو سره هم وصل شي. څومره په اوسنیو شرایطو کې دغه لارې جوړېدل او پرانستل ممکن دي ځکه یو بحث د امکاناتو هم مطرح دی؟ دا خو یو لس کال نم تیر تقریبا 15 کاله کېږي چې د دې پروپوزال یا د دې فیزیبلیټي استدی یا مطالعات ابتدایي د پخوانه شروع ده. اوس هم په دې کې کار را روان دي. خو خبره داده چې افغانستان باید یو لوی برنامه او لوی دستاورد پکې وي چې په دې کې مونږ د دې نه یو منفعت ترلاسه کړو او په دې وخت کې منفعت ترلاسه کړو چې په افغانستان کې بیکاري ده، بیروزګاری ده، خلک د اوږې نه د مشکلات نه ټول فرار کوي زی خارج ته. هغه د مونږ سرمایه چې ده لکه متخصصین، انجینران، مهندسین د دوی د فرار نه جلوګیری سي او د دوی کار باید شروع سي. باید خپله دولت مردان به افغانستان کې د چینایان نه تقاضا وکړي هغه لارې چې د دې فیزیبلیټي استدی آماده ده هغه ځایونه زیربنایي کار شروع کړي. ډیر مهم ده چې د شروع سي که داسې بیا تفکر وي چې لس کاله نور هم داسې خدای خو داسې نه ده چې تر لس کاله پورې نور هم داسې زندگی. خو باید د شروع د کار او د زیربنایي او د زیرسازي کار باید افغانان د موږ تاسو ته شروع سي. خو آیا افغانستان دومره امکانات نن ورځ لري په لاس کې چې وکولی شي دا د بهرنیو هیوادونو سره په دې موضوع باندې یا د په خپل لګښت باندې دغه لاره پرانیزي؟ نه، خپل لګښت باندې خو سخته ده. افغانستان نور دومره پروژې لري چې خپل لګښت کې ډېر نورې خبرې دي. خو خبره ده چینایان په دې فاینانس حاضر دي، آماده دي چې دې ته پیسې ورکړي، دې ته فاینانس وکړي، دې ته تخنیکي، ټکنالوژي، ماشینري ټول شیان راولېږي چې دا مسله جوړ سي. باید موږ تقاضا کړو د هغه برتري، امنیت او آرامي چې ده په افغانستان او د جیوپولیتیک افغانستان هغه ارزښونه چې لري چینایان به نه کوشش وکړو چې د هغوی هغه زمینه تشویق به سرمایه گذاری باید جلب وکړو. په اوسنۍ شرایطو کې د افغانستان او د چین ترمنځ دغه دوستانه اړیکې به د دې لامل شي چې چین حاضر شي په دغه موضوع باندې بحث وکړي، په دغه موضوع باندې مصرف وکړي، د دغه لارې د جوړېدو لګښت ورکړي؟ چینایان مجبور دي چې مصرف کړي. دا خو یو پروپوزل ده، یو برنامه ده، اقتصادي برنامه ده. دوی د پخوانه هغه برنامه شروع کړی دی. دوی مجبور دي چې پسله دا کار شروع کړي. خو یو خبره ده په دې کې ډېر رقابتونه ډېر دي لکه پاکستانیان د موږ رقیب دي، دی خو هیوادونه د موږ رقیب دي. د افغانستان باید ډېر زر کوشش وکړي چې دا پروژه ځان ته جلب وکړي، شروع د کار باید آغاز سي.
زیربنایی اغه کارونه چیده ده آغاز سی. چینایان خوب افغانستان که دیر منفذ لری و دیر معادن دوی نیوله ده نور اما کلار جور سی ده افغانستان اغه معادن چی دوی پروسسکایی یا مثال اغه مواد که بیا چین تا لگل کیگی دی رای آهن نه دوی تم بیا مثال خدا چی دلار شروع که چی اغه کارم دی دوی وسی. کدس یو منظم برنامه چینایان تا ورکی دی اغوی توجه باید جلب سی. سرمایه گذار خو ارتا منفعت تا گوری جناب ایسد منفعت تا گوری که منفعت دی دوی وی دوی علاقمندی چی سرمایه گذاری و که کار و که فایننس و که تخنیک تکنولوژی ماشینری راولی. افغانستان که دیر ارزان نیروی کار شته، امنیت شته، جیوپولیتیک مون بالکل آماده و چی ده هر لار نمثال آمادگی شده چی امنیت دی چی ده کار اوسی و خبر داده چی دی دوی اغا لابیگری اوسی برنامه دیپلماتیک اقتصادی دیپلماسی فعال استی چی دی دوی توجه و جلب سی. درست بس داره چی لده سر نور هوادون و سر هم افغانستان ده لار لری ای فکر کوي تر څومره ګټوره تمامیدای شي د ترانزیت سوداګرۍ لپاره د وصل کېدو لپاره آیا نور هیوادونو ته د چین له لارې بیر افغانستان توکي په اسانه ډول باندې انتقال شي کنه سوداګر ته به یو څه اسانتیا رامنځته شي؟ د موږ سوداګر ته هم ډېره اسانتیا رامنځته کېږي، د موږ د صادراتو لپاره هم یو لاره پیدا کېږي، د موږ د وارداتو لپاره هم چې د چین نه موږ واردات کوین بندر عباس ته اسرائیلو بندر عباس ته افغانستان ته راځي دیر زحمت کېږي، یا بندر کراچی نه یا د دیخوا د چمکین د ازبکستان و قزاقستان لار نه راځي قزاقستان نه. خو خبره ده که دا لاره شروع سي دیر منفعت بکیدي، خصوصا د توسعه د شګوفایي د اقتصادي که دیر غطت دستاورد بکی کېږي. خو دا متکی په دیدی چی دوی دولت مردان و سنه وزرای محترم چی دی دوی توجه دی چینایان و جلب کی او دوی تا برنامه را کی مثال دوی معادن نیوله ده که دا لارا جور سی پا امغا لارا که دوی خپل اغا مواد خام لگل کی که خارج تا اروپا تا نور نور زاینو تا دوی تا باید مو قناعت ورکو دا دیر مهم ده. یو خبر دی چی هر چا پا تلویزیونو که پا یو کنفرانسو که خبر کهی یا پا یکم نمایشگاهگانه که خبر کهی اغا فایده نلری. خبر داده چی با لارسی یو کمیسون دی مشترک اقتصادی چین سر جور کی در کمیسون دی مشترک چینایان در قناعت ورکی. دیر مننه کور ودان.